هله چې روغ جوړ به د ژوند د صحت په جامو باندې به پټي موږ فرست ایئر چپټر نمبر 6 دا موږ شروع کړو فلویډ ډاینامیکس او دغه نه مخکې موږ د فلویډز په باره کې خبرې کړې وې چې فلویډز اصل کې دی سيزونه موږ به کوم سيزونه فلویډز تصور کوو او دغه نه پس چې کومه ده بیا موږ स्टोक्स ला वेलेवा दगे न लावा विस्कोसिटी मुंगा वेलेवा द विस्कोसिटी यूनिट मुंगा कैलकुलेट का उसंग पागे बांधे मुंगा खबर कड़े वी हेले दिची आगा बतासो भरपूर तरीके से एंजॉय कड़ी बागे बांधे बतासो पोशवी है नन चको माने नन जमुगा टॉपिक दे फ्लूइड फ्लो खामखा چې کزه تاسو ته وما چې اوسې فلویډ دی نو خامخا خو به فلو کوي په دې کې څه شک نشته ځکه کزه تاسو ته وما چې پیر سه ماته د فلویډ خبره کړې ده کنه د فلویډ چې فلویډ دوه څه نه پدې کې راځي هر هغه شی چې هغه بهيږي ګیس او بل څه شی دی لیکویډ هر ګیس او هر لیکویډ چې کومه د پسې کې راځي د فلویډز کې راځي یعنی د میټر دا دوه سټیټس د موږ کمباینلی څه کنسیډر کوو څه تصور کوو چې د موږ سره څه شی دی د موږ سره فلویډز دي ٹھیک ده اوس ټیک شو ګیس هم فلویډ دی لیکویډ هم فلویډ دی خبر باندې پوه شئ کنه خامخا دا خو فلو کوي دا خو فلو کوي لکه مطلب کله لیکویډ خبره زه د واټر مثال ولم سوالم واټر مثال ولم کنه نو واټر چې کومه ده د های پوتنشل نه چرته راځي د های پوتنشل نه یارانو د برازي کوم اړخته لوور پوتنشل طرف ته راځي خبر باندې پوه شئ کنه لکه ټینګي تا د کور په سر باندې خلی ده او په خکته په خپل رابېږي کنه برابرېږي واشروم سوال دا وبچ تاسو دا ټاپ چې کومه ده یا دا کوم نلکه چې کولاو کې دا په خپل دا وبر رواني کني رواني خبر باندې پوه شئ نو د اوبو خاصیت دا دی چې دا همیشه لپاره د های پوتنشل نه بده چرته راځي لوور پوتنشل ته راځي اوکې دا خو ګیس چې کومه ده نه مانی ګیس چونکه په دلته انټر مالیکولر فورسز انتهایی څه دي انټر مالیکولر فورسز چې کومه ده یارانو دا انتهایی څه دي دا ویک دي نو چې ویک دي نو دا څه کوي دلته پوتنشل څه فرق نه کوي دا ګیس دلته ما سره پیدا شو دا اگر سرته زخه جوړه بالکل چې کومه ده پیپر ته داسې ولکو داسې بخيږي خو بو کې دا خاصیت نشته د خبر باندې پوه شئ دوه فلویډز دي دوه کې دا خاصیت دی چې دا فلو کوي خبر باندې پوه شئ اوس دلته د دې په فلو کې چې کومه ټیک شو دا هم په ریل کیس کې دا خبرې کوي چې پیر سب دا وبدي او دا ګیس دا ښکته بره دا مونږ یو ریالټي لکه یو حقيقي دنیا چې کومه الریډي څه چې مونږ په نظر باندې راځي دا غي په اړه کې خبرې کوو لکه تاسو سپوز ما آیډیل کیس ته څه تاسو تاسو آیډیل کیس ترته ما ګوره آیډیل کیس ما تاسو ته چې کله دا چپټر شروع کاو ما تاسو دا ویډیو چې کدلته تاسو د فلویډ یو میتھمیټیکل ریلیشنز دغه شان د دې چې کومه تاسو پورا دغه سټډي کول غواړئ نو دا به تاسو آیډیل داسې کنسیډر کوئ یو خیالي دنیا به ځان له جوړوئ نو اله به تاسو د فلویډ چې کوم ډیفرنٹ پراپرټیز دي ډیفرنٹ کریکټریسټکس دي خصوصیات دي دغه نه به تاسو خبر شئ کچره تاسو ریالټي ته رااله نو ریالټي کې چې کومه دې پورا ډیټیلډ سټډي چې کومه مشکله ده خبر باندې پوه شئ کنه نو دلته دوه قسمه فلویډز یو چې کومه آیډیل فلویډ او بل چې کومه ریل دی لکه زه د فلو خبره کوم نو یو ته زما چې دا یو ما سره سټریم لاین فلو ده او بل ما سره لامینر فلو ده خبر باندې پوه شئ نو ټول اول نمبر راځو چې فلویډ فلو کچری تاسو دا کریکټرایزډ کړئ د دې خبره تاسو وکړئ نو دا دوه رنګه تقسیم د دې شوی دی یو چې کومه دا سټریم لاین فلو ده او بل چې کومه ټربولنت فلو ده ټیک شو سټریم لاین فلو او بل ټربولنت فلو ټیک شو کنه نو دلته تاسو وګورئ چې سټریم لاین فلو دا کوم فلو ده if the flow are steady or laminar کچره دا فلو بالکل سیده steady regular خبر باندې پوه شو کنه نو دغه فلو ته لامینر فلو بیا هم ویل شم خبر باندې پوه شو کنه لکه مثال په تور باندې کزه ته چې لیټ سپوز دا ما سره چې شری دا ما سره یو پایپ دی چې شری ما سره یو پایپ دی اوکې دا ما سره یو پایپ دی او په دې کې دنه چې کومه وګوره دا لیئر دی نه دا یو لیئر شو فلویډ فلو کوي دا بل لیئر شو ټیک شو دا بل لیئر شو د هر یو چې کومه فلو د هر لیئر خبر باندې پوښتنه دا ریګولر ده د دې لیئر دا مجال نشته چې دا بل لیئر کراس کی یا دې لیئر کې چې کوم پارټیکلز فلو کوي د دې پارټیکلز دا مجال نشته چې د بل لیئر د پارټیکل سره ټکراو شي خبر باندې پوښتنه کنه لکه دا پارټیکل چې کوم تاسو په نظر باندې راځي دا پارټیکل یار جی دا بالکل په دې لاین باندې سکی په دې لاین باندې دا سکی دا فلو کوي په دې لاین باندې سکی دا زبردست فلو کوي اوکې دا اوس لکه تاسو راشي ریالټي دا په ریل کې دا پاسبل نو په ریل کې دا پاسبل نه ده په ریل کې چې کومه دا پارټیکل یو بل سره ټکراويږي
خبر باندې پوه شو کنه د سین غاړې ته کېنې تاسو دا شړار اورئ نو دا کوم فلو ده د اصل کې دا د ته موږ ټربولنت فلو وایو هغه لرازو نو دا چې کومه د لیمینر فلو دا پارټیکل د دې ځای نه تیر شو لیټ سپوز ټایم 1 کې دا تیر شو نو په ټایم 2 کې به دا پارټیکل سیم د دې ریجن نه به تیریږي ها د دې ریجن نه دا بخپل چې کومه طرف د کم ډایمنشنز دی په دې یو لیر باندې دا به ګوره چینج کوي نه خبر باندې پوه شو کنه نو دلته دا خبره نه سیاست دی چې every particle of the fluid that passes through a particular point یو particular point نه دا تیر شي لکه مطلب دلته زم چې دا point m سره کومه point دی دا یو particular point دی move along exactly the same path as followed by the particles that have passed that point earlier نو دا particle به هم بالکل د دې point نه په دغه شان باندې تیریږي دا خپل ډایمنشنز دا خپل پراپرټي کریکټریسټکس دا به نه چینج کی دا به بل سره ټکراویږي نه چې دا پارټیکل په کوم ځای ته لید دا پارټیکل چې په کوم ځای ته لید دا په غزي باندې رواني دا چې په کوم ځای ته لید دا په سی باغ رواني دا چې په کوم ځای ته لید دا په سی باغ رواني دا لکه مطلب څه شی دی چې دا مخکې چې کوم پارټیکل په کوم لار تیر شوی دی اوسنه پارټیکل به ورپسې په غلار باندې سکیږي دا به تیریږي ټیک ده کنه هم دا شان every particle will follow the smooth path هر پارټیکل چې کومه د لاره بسې دا به همواره وي خبر باندې پوه شو کنه and particles are never cross each other دا پارټیکلز یو بل پر کراس کوي نو او بل اهم خبره چې لیټ سپوز کزم چې پیر سه دا چې کوم ما سره یو ټیوب ما واغس ټیوب کنه په دې کې دا فلو چې کومه دا ما سره لیمینر ده یا ما سره سټیډي فلو ده یا ما سره سټریم لاین فلو ده ټول یو شی ده خبر باندې پوه شو کنه نو کدل ته زما چې لیټ سپوز دا ټیوب ما واغس اوکې دا ټیوب ما څخه دا ټیوب ما واغست ټیک شو په دې باندې دا ما یو لیر کنسیډر کړه بل لیر کنسیډر کړه نو په دې پوینټ باندې زه د ټینجنشل ویلاسټي خبر وکم نو په دې باندې ټینجنشل ویلاسټي چې کومه دغه ډایرکشن دی هغه ډایرکشن به سیمي یعنی ان د سیم لیر the direction of tangential velocity will be same خبر باندې پوه شو کنه په سیم لیر خبره زوم ښه دا په څه کې دا په لیمینر فلو کې یا په سټیډي فلو کې یا سټریم لاین فلو کې دا خبره ګورئ ځان سره یاد ساتئ ټیک ده کنه نو دلته چې کوم په دې ټیوب کې تاسو ته دنه دا بندل اف لیئرز ښکاري یارانو دا موږ څه شل کړی دا موږ جست یو امیجنری کنسپټ چې کومه دا موږ ډیولپ کړی دی خبر باندې پوه شئ دا جست څه شی دا امیجینیشنز دي خبر باندې پوه شئ کنه اوس موست سټوډنټس دا پوښتنه کوي چې په څه شي کې سټریم لاین فلو کې او په لیمینر فلو کې آیا څه ډیفرنس شته هیڅ قسمه فرق نشته دا مونږ چې کومه ده سیم کنسپټ دا مونږ څه کوو دا مونږ بالکل دا کنسپټ کوو چې دا ډول یو شان سيزونه دي خبر باندې راځي کنه خو دلته کچری تاسو ګورئ په دې ځای کې کچری زدا لیمینر کنسیډر کما نو په لیمینر کې چې کما دا لیئرز دي بالکل دا خو سیم دي د پارټیکلز په سپیډ کې چې کومه لیټل بیٹ مونږ فرق کولای شو خبر باندې پوه شو کنه لیټل بیٹ فرق کولای شو ٹھیک شو یعنی چې کما لیمینر فلو دا لیمینر فلو دا او سټیډي فلو دا ماته اوس کومه خبره وکړه چې دا دوه اصل کې سیم کنسپټس سیم سيزونه دي ټیک دا کنه بلا چې کومه خبره دغه دا چې لیمینر فلو اصل کې دا مونږه چې کله د یو فلویډ سپیډ چې کومه راکنه سپیډ دا یا ساتي دا لووري نو په لوور سپیډ باندې مونږه دغه فلو څخه کنسیډر کوو چې دا بل لیمینري خبر باندې پوه شو کنه یو سپیسیفیک سپیډ باندې د لپاره سي د ضرورت وي خبر باندې راځي کنه اینڈ سیملرلی سموث سرفیس باندې بدای سماده سموث سرفیس کچره زتا ستو ما چې کچره مونږه سرفیس نیچر بدل کو یعنی دی سپیډ کې مونږه ویریشنز راولو نو دا فلو چې کومه ده دا د لیمینر نه چرته زی دا بزی ټربولنت ده خبر باندې پوه شو کنه یعنی دا څه کوي کچره دا سپیډ اپ شي سپیډ اپ د دې سپیډ مونږه څه کو د سپیډ مونږه زیات کو نو خامخا د لیمینر په بیا څه ته بدلی کی دا بدلیږي ټربولنت ده څه بدلیږي ټربولنت ده خبر باندې پوه شو کنه لکه زه تاسو ته مثال در کوم چې کوم زمونږ په بدن کې د وینې د یو زینه بل زیته چې کوم بهاو دی دا مونږ کوم فلو کنسیډر کوو دا مونږ کنسیډر کوو ټربولنت خبر باندې پوه شو کنه ټربولنت اوکې دا عموما تاسو د چلو کې چې د وګونو کې تاسو د سلاس کې نو داسې یو आवाज به تاسو ته چې کوم ورته کی आवाज به ورته کی دا आवाज اصل کې د بلډ د فلو आवाज دی او دغه आवाज دا شور چې کوم د اصل کې د کم فلو د وجه نه د ټربولنت فلو د وجه نه خبر باندې راځي کنه راځو ټربولنت فلو الریډي ما تاسو ته ویل چې تاسو به سټریم لاین فلو تر د سحده پورې دا تاسو پیژندلی په دې باندې تاسو پوه شوی چې اصل کې د کنسپټ څه دی خبر باندې پوه شوي کنه اوس راځو لک ټربولنت فلو اړختم
یو څو خبره په ټربولنت فلو باندې کوو او بیا مونږ وایو چې په دې چپټر کې به مونږ ولې آیډیل فلویډ چې کومه دی دا به مونږ کنسیډر کوو. ګوره آیډیل فلویډ ځکه مونږ کنسیډر کوو. ګوره مین خبره ګوره دا په خپل ذهن کې کېدا وایي آیډیل فلویډ. که تاسو دا عام فلویډ راوالئ چې کوم ریل فلویډ دی یاره چې په دې کې ولونه په دې کې روټیشن وي. خبر باندې پوه شو که نه؟ څه شی پکې؟ روټیشن پکې. ټیک شو؟ روټیشن پکې. نو په آیډیل فلویډ کې به روټیشن دا به ګورې نه. که چېرې په یو پراپر ځي باندې ته یو ویل کې دی یو پایه کې دی یو ټایر کې دی نو دا به ګورې روټیشن نه کوي. دا به دومره سموث وي. خبر باندې پوه شو که نه؟ دویمه خبره چې کومه دا خو ټیک شو ما سره پوینټ A شو. پوینټ B دا به انکمپریسیبل وي. څه وي؟ انکمپریسیبل وي. مطلب دا به کمپریس کېږي نه. د دې ولیوم کې به ګورې چینج نه راځي. انکمپریسیبل وي. لکه تاسو که فلویډ والی یا لیکوډ والی واټر دا عموما انکمپریسیبل مونږ څه کوو ګڼو. خو که چېرې ګیس والی نو د ګیس د مالیکول په منځ کې خو فاصله یې که نو که په دې باندې زه پریشر ولګوم د دې ولیوم بس کې دا به ریډیوس کېږي. خبر باندې پوه شو که نه؟ نو دلته آیډیل فلویډ کې داسې فلویډ به مونږ اخلو چې هسې هغه انکمپریسیبل هغه کمپریس کېږي د سره نه. خبر باندې پوه شو که نه؟ ټیک شو. سی نمبر چې کومه مین خبره ده هغه دا ده چې دا فلویډ چې کومه دی د دې ټمپریچر کې به څه نه راځي؟ ټمپریچر ویله ناټ ویری ټمپریچر کې به د دې ویریشنز نه راځي. ډي نمبر چې کومه دی پھر سے به کنویکشنز به په دې کې نه کېږي. کنویکشنز خو الریډي پیژنئ په نهم کلاس کې تاسو ویلی دی چې کومه د ټرانسفر اف هیټ کومه طریقه کار دی چې په دې کې اصل کې هیټ ټرانسفر کېږي ډیو ټو د بلک موشن اف واټر مالیکول د وزن بل زیاته. ټیک شو. نو کنویکشنز به په دې کې نه کېږي. خبر باندې پوه شو که نه؟ یعنی دا فلو چې کومه دا فلویډ چې کومه دا مونږ څه کنسیډر کوو چې دا مونږ سره آیډیل فلویډ دی. د دې لپاره به پراپر کیلکولیشنز کوو چې لکه اکویشن اف کنټینیوټي څنګه کیلکولیټ کېږي برنالیز اکویشن څنګه کیلکولیټ کېږي. هغه کیلکولیشنز چې کومه دي هغه مونږ جسټ اونلی پاسبل جوړ کړي دي بیکاز اف دس آیډیل فلویډ. خبر باندې پوهېږئ که نه؟ اوس که چېرې زه ریل فلویډ ته راشم نو خامخا ریل فلویډ چې کومه دی د دې فلو خو ټربولنټ ده. ټربولنټ فلو په اصل کې کومه فلو ته وایي؟ ایرریګولر فلو ته وایي. ټربولنټ فلو څه ته وایي؟ ټربولنټ فلو. دا خبره ځان سره یاد ساتئ. ټربولنټ فلو د اصل کې کومه فلو ده؟ irregular flow ده. کومه فلو ده؟ irregular flow ده. خبر باندې پوه شو که نه چې د دې فلو ریګولر نه وي. لکه مطلب دا چې کله ویلاسټي زیاتېږي یا سپیډ د یو فلویډ د فلو زیاتېږي نو ډیفینیټلی دا د سټریم لاین نه یا د لیمینر فلو نه چېرته ځي دا ټربولنټ ته ځي. خبر باندې پوه شوئ؟ لکه ستاسو په کور کې چې کومه د خوشبویي دپاره کومه باتۍ استعمالیږي که نه تاسو هغې ته وګورئ لکه لیټ سپوز دا ټیک شو. دلته چې کومه دا بالکل سموث رواني دا لوګي تاسو ګورئ سموث د دې چې کومه کلوز دې ته نږدې چې کومه لوګي دا سموث رواني. خو چې کله د دې سپیډ هاي شي نو داسې کېږي دا ټربولنټ فارم ته وړي. څه ته واوړي؟ ټربولنټ فارم ته واوړي. د خبره باندې پوه شوئ که نه؟ نو د دې تعلق اصل کې د څه سره دی؟ د دې تعلق اصل کې د سپیډ سره دی. خبر باندې پوه شوئ که نه؟ د سپیډ سره دی. دلته چونکې کنویکشنز پکې هم انوالو دی نو دلته چې کومه دا د لیمینر نه چېرته لاړه؟ ټربولنټ ته لاړه. د خبره باندې پوه شوئ که نه؟ ټربولنټ دلته چې کومه دی پھر سے به په دې ټربولنټ فلو کې به خامخا ولونه به پکې ومي روټیشنز به هم دا کوي. خبر باندې پوه شوئ؟ سپیډ کې به ویریشنز دلته پارټیکلز به یو بل کراس کوي هم ساده خبره ده. دا مونږ کومه فلو کنسیډر کوو؟ دا مونږ ټربولنټ فلو کنسیډر کوو. ټیک ده. دلته تاسو سوچ وکئ نو دلته چې کومه ویسکاسټي ده د یو فلویډ خامخا دا به مونږ څه کوو؟ مونږ به کموو. ځکه که دلته تاسو وګورئ په دې آیډیل فلویډ کې دلته دا پوینټ پکې ګورئ ایډ کړئ ABCDE چې دا پسې دا به نان ویسکسي. څه به دا به نان ویسکسي. دا هم ګورئ ډېره اهمه خبره ده. دا به نان ویسکسي یعنې دغه ویسکاسټي به زیرو وي. خو که چېرې ته د ریل فلویډ خبره کوې نو په دې کې ویسکاسټي په څه نه څه مقدار کې موجوده ایون که د ګیشیس میډیا خبرې ولیدل نه کې په دې کې ویسکاسټي صحیح دا موجود دی. اوس کوېشن دا ارایز کېږي چې ویری ټیک ده که چېرې زه وایم چې د یو فش چې کومه شکل دی د فش شکل وګوره د فش شکل داسې ولې دی ګورئ داسې دا پینس دي که نه. خبر باندې پوه شوئ څه شی دي؟ دغه شان چې کومه دا فش دی. ټیک شو. د دې فش چې کومه شکل دی الله تعالی ولې داسې چې کومه ډیزاین کړی دی. خبر باندې پوه شوئ؟ یا د مرغۍ د برډ چې کومه شکل دی نو هغه ولې داسې ډیزاین دی. ګوره اصل کې دا فلو دا چې کومه دا سفر کوي دا په څه کې کوي؟ دا کې په ریل فلویډ کې دا کوي. خبره باندې پوه شو که نه؟ نو خامخا د مزاحمت د کمولو دپاره د دې باډي چې کومه باډي دا یاد وساتئ د دې باډي چې کومه ده الله تعالی څنګه دغه کړې ده جوړه کړې ده دا یې جوړه کړې ده سټریم لاین. څنګه جوړه کړې ده؟ سټریم لاین. خبره باندې پوه شو که نه؟ نو که نن سبا تاسو د ګاډي شکلونه ګورئ دغه شان
نور داسې جهاز ته وګورئ خامخا فلا تتفکرون خلکو کار اخیستی دی او دا باډیز چې کوم دي دا د سټریم لاین چې کوم موږ سره د فلویډ دی د هغې دپاره چې کوم دا دغسې ډیزاین کړي دي چې د هغه طرف ته کوم مزاحمت دی هغه مزاحمت د کم نه کم شي خبره باندې پوه شوئ که نه ټیک شو نو دلته چې کومه مین خبرې وي هیله ده چې تاسو به اصل کې سټریم لاین فلو به هم تاسو پېژندلي څه کنسپټ به ستاسو ذهن ته راغلی لیمینر چې کوم فلو ده الریډي مونږ څه کنسیډر کوو چې لکه لیمینر او سټریم لاین تقریبا دا مونږ سیم کنسیډر کوو اوکې ده خو په لیمینر فلو کې ما تاسو چې په ویلاسټي کې چینج راتلی شي دا په سموث سرفیس باندې کېږي خبر باندې پوه شوئ که نه او دا چې کومه سټریم لاین فلو ده الریډي دا اونلی په آیډیل فلویډ کې ده خبر باندې پوه شوئ او د دې نه علاوه تاسو چې کوم د فیګرز چې کوم په دې یو ټیوب کې په ټیوب کې چې کوم ما انفاینایټ سټریمز واغېسته خبر باندې پوه شم ما لیئرز واغېسته او ما بیا تاسو ته د سټریم لاین کوم فلو چې د هغې باره کې خبرې وکړې بیا ما تاسو ته ټینجنشل ویلاسټي خبره وکړه چې که چېرې یو سټریم لاین تاسو والئ په دې باندې تاسو د ټینجنشل ویلاسټي خبره کوئ نو دا به یو شانې که چېرې دا په پوینټ ا باندې سیم ویلري دا په پوینټ بي باندې دا دواړه بسې دا به یو شانې اوکې ده او بیا ما تاسو ته دا خبره وکړه چې که چېرې تاسو په لوور سپیډز باندې د فلو خبره کوئ دا عموما مونږ لیمینر کنسیډر کوو چې څومره سپیډ د دې های کېږي دا به ټربولنټ ته ځي او ټربولنټ فلو په اصل کې سوري irregular فلو ده خبره باندې رسې کنه irregular فلو ده چې څومره سپیډ های کېږي دا ټربولنسي دا ټربولنټ سایډ ته ځي بیا د ډیفرنٹ سپیشیز چې کومه شکل دی هغه ولې داسې جوړ شوی دی د سټریم لاین داسې سټریم لاین ولې جوړ شوی دی نو ډریک فورس د ریډیوس کولو دپاره د مزاحمت د کمولو دپاره الله تعالی د مئی او د مرغۍ شکل جوړ کړی څنګه دی نو هیله ده دا لیکچر به تاسو انجوی کړی بھرپور طریقې سره دا تیوري ده او بھرپور طریقې سره به تاسو څه نه څه کنسپټ به راغلی او دا خبره الریډي زه بار بار کومه چې یارانو په دې چپټر کې به موږ صرف او صرف آیډیل فلویډ په باره کې خبره کوو عموما به چې کومه سټریم لاین فلو ده موږ به دا کنسیډر کوو په ریل کې دا پاسبل نه ده خو imaginations are better than knowledge خبره باندې پوه شئ موږ به جسټ څه کوو ایمیجن کوو به اوکې ده نو هیله ده چې دا لیکچر به تاسو انجوی کړئ دا به ستاسو خوښ شوی د مزید داسې ویډیوز دپاره تاسو ته یو ریکویسټ کوم چې اول نمبر خو به چینل سبسکرایب کړئ بل آیکن به پریس کړئ پر روان ټیم کې چې کوم نیو اپډیټس دي چې تاسو غواړئ چې دا موږ ته په ټیم باندې میلاو شي نو خامخا بل آیکن به خامخا پریس کړئ نو چینل سبسکرایب کول هیر نه کوئ بل خیال ساتئ په الله مسپارم د الله په امان